هڅي پل د جوړېدو دا وطن د رغېدو بیا آباد بکړي هېواد د کابل ښاروالۍ له لورې د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په ملاتړ د یولسمې ناحیې اړوند په څلورم ګذر سرمینه او د یادې ناحیې په دیارلسم ګذر نوې پروژه سیمه کې د سړک جوړولو د دوه پروژو چارې روانې دي. د دې ناحیې په څلورم ګذر کې سړک 501 متره اوږدوالی او 1 متره سور لري چې د تیږو فرش په بڼه به د څه باندې 12 میلیونه افغانیو په لګښت تر راتلونکو دوه میاشتو پورې جوړ شي. و در حدود نمی یک چیز بالا دو ماه میشه که شروع کردیم و کارای پیشرفت ما حدود 75% رسیده. په همدې توګه په دیارلسم ګذر کې سړک 306 متره اوږدوالی او 1 متره سور لري چې د لښتي په ګډون به د کانکریټ په بڼه د څه باندې 10 میلیونه افغانیو په لګښت تر راتلونکو دریو میاشتو پورې جوړ شي. ټولې سړکې ما 360 متر دو طرف جوی داره، دو طرف جوی سنگکاری میشه و د دې پروژه کې از تقریبا وخت شه یک 5 ماه وخت داریم که دمی 5 ماه یک 2 ماه شتیر شده یک 2 ماه 3 ماه دیگه وخت داریم که این پروژه انشالله تکمیل میشه. 3 ماه او این کانکریت که از کلوم کانکریت است. د دې سړکونو په جوړېدو سره به د سیمې اوسیدونکي ګڼ شمېر ترانسپورتي او ټولنیزو اسانتیاوو ته لاسرسی ومومي. دا بساتو لپردو بیا آباد بکڑی هیواد مچن غشت دی بچو هچی پل دا جوڑی دو دا وطن دا رغی دو بیا آباد بکڑی هیواد مچن غشت دی بچو بیا آباد بکڑی هیواد مچن غشت دی بچو دا هوا را او که غر شایستای هر ډګر کاڑی بوټی کیمیا سپیر خاورای